السلام علیکم everyone welcome to محمد عامر official زم تاسو ورو تاسو منټو محمد عامر جی سټوډنټس په لیکچر کې به مونږه خبره کوو that how to declare member function outside the class سیدا چې څنګه مونږه member function چې کوم دی outside the class declare کولای شو. So in the today lecture we will discuss that how to declare member function outside the class and is it possible to declare member function outside the class or not. نو خبره مونږ په لیکچر کې وکړو چې آیا مونږه د member function د کلاس نه بهر چې کوم دی هغه مونږه څه کولی شو، هغه مونږ ډیکلیئر کولی شو که نه شو، آیا که شو سو واټ آر د پروسیجر فار دیټ. اوکې، اولنۍ خبره دا ده چې یاره تاسو ته دا پته چې واټ از ممبر فنکشن څه چې ممبر فنکشن څه چیز دی. نو پریویس لیکچر کې دا خو په ډیټیل سره ډسکس کړلی، کلاس مونږ ډسکس کړلی، په کلاس کې دنه چې کلاس کوم ممبرز وو هغه مونږ په ډیټیل سره ډسکس کړلي. مونږ ویلي چې یاره په کلاس کې مونږ سره ټو مین کیټیګریز دي، کوم زموږ سره ډیټا آیټم او په ممبر فنکشن باندې مشتمل دي. صحیح ده. اوس ممبر فنکشن سمپل زموږ سره هغه یوزر ډیفاین فنکشن کوم چې په کلاس کې دننه ډیکلیئر کړو د خاص مقصد لپاره، لکه لیټ سپوز ما یو یوزر ډیفاین فنکشن په کلاس کې دننه انټروډیوس کو یا ډیکلیئر کو چې هغه زموږ سره انپوټ چې کوم دی انپوټ پروسیسینګ دپاره، بل زموږ سره دغه ډیټا د آوټپوټ دپاره مونږ څه کوو، هغه مونږ یو یوزر ډیفاین فنکشن په کلاس کې دننه ډیکلیئر کو. په کلاس کې دننه زموږ سره څه ویریبل چې په دغه ویریبلز دپاره ډیټا انپوټ او آوټپوټ پروسیس دپاره مونږ فنکشن یوز کوو. اوس دا فنکشن به مونږ نارملي په کلاس کې دننه یوز کول. په نیکسټ کې مونږ خبره کوو چې آیا دغه فنکشن دغه ممبر فنکشن د کلاس دغه ممبر فنکشن مونږ د کلاس د باډي نه بهر انټروډیوس کولی شو که نه شو، او که آیا شو نو بیا د هغې پروسیجر سره. صحیح ده. نو اول څه کومه، اول ځل راځم یو کلاس چې کوم دی هغه څه کومه یو کلاس مې ولیکو د امیر نیم باندې. صحیح ده. اوس لیټ سپوز په دې کلاس کې زما سره چیرې یو چې کوم دی دا ځای له ما په پرایویټ کې. صحیح ده. پرایویټ ایکس سپیسیفایر کې زه څه کومه پرایویټ کې زه لیټ سپوز څه ویریبل لرم پرایویټ. صحیح ده. وی ای پی. ها پرایویټ ځان سره څه ویریبلز لرم، لیټ سپوز ما سره انټیجر ټایپ ویریبل دی، پای کې لیټ سپوز زه پروګرام لیکم د دوو چې کوم زموږ سره ویریبلز دي د هغې د ایډیشن دپاره. صحیح ده. اوس د هغې د ایډیشن دپاره پروګرام لیکم. پروګرام خو ډېر سمپل پروګرام دی، خو د دې سمپل پروګرام لیکلو په بیک باندې مین مقصد زموږ دا دی چې تاسو په سمپل پروګرام باندې پوه شئ، او په دې کې چې موږ دغه کوم تکنیک یوز کوو چې موږ یو ممبر فنکشن د کلاس نه آوټ سایډ ډیکلیئر کړو چې هغې باندې تاسو پوه شئ. صحیح ده. نو پروګرام چونکې زه تاسو ته یو سمپل پروګرام لیکم چې تاسو چې کوم مایند هغه بلډ شي، خو مقصد زموږ بهر چې کوم دی هغه څه دی، هغه دا دی چې په دې کنسپټ باندې تاسو پوهېږئ. صحیح ده. لیټ سپوز ما یو ویریبل اے اینډ بي چې کوم دی هغه څه کوم، هغه ما ډیکلیئر کو، او سمپل دلته څه کوم، دلته زه یو پبلیک چې کوم دی ایکس سپیسیفایر څه کوم داسې انټروډیوس کوم. په دې کې زه ځان سره یو دوه فنکشن به ګوره نارملي مونږ واغستل. د دې د ای بي زموږ سره څه ډیټا آیټمز دي، په دې باندې د پروسیسینګ دپاره مونږ څه وکړل، دپاره ممبر فنکشن چې کوم دی هغه انټروډیوس کوو. خو اوس نه، دغه ممبر فنکشن زه آوټ سایډ د کلاس انټروډیوس کوم. تاسو کتلی شئ دا زموږ سره د کلاس باډي ده، دا کرلی بلیس تاسو کتلی شئ زموږ سره کلاس باډي ده. اوس د کلاس باډي نه زه بهر رالم او دلته څه کوم، دلته زه څه کوم، دلته زه ډیکلیئر کوم ممبر فنکشن. اوس دغه ممبر فنکشن د ډیکلیئر کولو لپاره څه رولز دي. رولز دا دي چې کله ته د کلاس نه بهر ممبر فنکشن ډیکلیئر کوې، نو د هغې د مخکې به ته د کلاس حواله ورسره ورکوې چې دا د دې کلاس دپاره د ممبر فنکشن ما ډیکلیئر کړو، او بیا د هغه ممبر فنکشن چې کوم دی هغه به ته بیا څه کوې، د هغې فنکشن چې کوم دی چونکې ممبر فنکشن سره یو یوزر ډیفاین فنکشن دی، نو د هغې یوزر ډیفاین فنکشن چې کوم ډیکلریشن دی یا کوم ته چې موږ پروټوټایپ وایو، دا فنکشن پروټوټایپ به دلته په کلاس کې ورته څه کوې، هغه ورته ډیکلیئر کوې، هغه به لیکې. صحیح ده. او دغه فنکشن ته بهر ولیکه، او دغه فنکشن مطلب لیټ سپوز وایډ ټایپ فنکشن زه څه کوم، هغه انټروډیوس کوم، نو ما وایډ ولیکو، او دا زموږ سره امیر زموږ سره کلاس دی، بیا مې امیر ولیکو، او دلته ما څه وکړو، دا سکوپ ریزولوشن اپریټر مې څه کړو، دا مې یوز کړه. د دې سکوپ ریزولوشن اپریټر مطلب دا چې زه اوس دلته کوم فنکشن چې کوم دی، لکه مطلب یوزر ډیفاین فنکشن انټروډیوس کوم، نو د هغې ډیټا ټایپ ما ولیکو چې یار دی وایډ ټایپ والا ډیټا دا څه کوي، ریټرن کوي، او بیا ما ولیکو چې یار دا کوم فنکشن دی دا زموږ سره د امیر کلاس والا دی. صحیح ده. مطلب دا امیر چې کوم کلاس دی دا اصل کې دا فنکشن د هغه امیر کلاس دی، خو دا ما څه وکړو، دا مې ډیکلیئر کو آوټ سایډ د کلاس د باډي. صحیح ده. لیټ سپوز دلته زه ما ډیکلیئر کو انپوټ، ګوره د انپوټ فنیم ما څه وکړو، یو چې کوم دی یو ممبر فنکشن مې ډیکلیئر کو، او چېرته مې ډیکلیئر کو، آوټ سایډ د کلاس مې ډیکلیئر کو، او د هغې نه مخکې ما د دې اول کار څه و چې ما د دې فنکشن ډیټا ټایپ ولیکو، بیا مې ورسره کلاس ولیکو چې یار دا فنکشن زه لیکم، دا خو دا مې کمپایلر ته وویل چې یار دا فنکشن زما سره ګوره اصل کې د امیر کلاس فنکشن دی، خو چونکې د کلاس د باډي نه بهر ما انټروډیوس کړی، دیټس وای ما سکوپ ریزولوشن اپریټر هم ولګول، د کلاس نیم مې ولګو چې کمپایلر کنفیوز نه شي. اوس زه څه کوم، زه سی آوټ کوم دلته څه میسج چې زه سی آوټ کوم دلته چې پلیز enter
سوري یار پلیز انټر 2 نمبر صحیح ده 2 یار یا سمپل به داسې ولیکو چې داسې به زه سمپل یو دوه سټریک داسې ولګوم هلته به ولیکو چې کالکولیشن صحیح مطلب دا سمپل زموږ سره شی یو کالکولیشن یو کالکولیټر دی سمپل کالکولیټر صحیح ده کالکولیټر سپیلنګ مې صحیح دی کالکولیټر اوکې دا سمپل زما سره شی زما سره یو کالکولیټر دی اوکې او دلته به زه څه وکړم فارورډ سلیش ان مطلب نیو لاین اوکې نیو لاین اینډ سیمیکالن اوس دلته زه څه ویلیو میسج چې آوټ کوم چې یاره انټر واټ آی ایم ډوینګ انټر فرست نمبر صحیح ده مطلب ته فرست نمبر چې کوم دی هغه څه کا هغه انټر کا لایک دیټ او بیا بلته څه وکړو دا بلته مونږ اینډ اف لاین کو سره اچوي هم اچولی شو که نه ضرورت نشته صحیح ده اوکې او بیا مونږ څه وکړو دلته مونږ سی ان کو چې دا مونږ چا ته ورچو دا مونږ ای ته ورچو سمپل به داسې مونږ دا کار کاپي کو صحیح ده دا سټیټمنټ مونږ داسې کاپي کو کنټرول سی اینډ هیر کنټرول ویزول او دلته مونږ سمپل ته ولیکو چې انټر سیکنډ نمبر مطلب تاسو چې کوم سیکنډ نمبر ته ایډ کول غواړئ هغه ور واچوئ دلته مونږ سمپل دغه بي ویریبل ته اساین کو ګوره ته دې چې کوم زموږ سره دا کوم ممبر فنکشن و انفوټ د هغې کې سمپل مونږ دا کار وکړو اوکې چې مونږ سمپل یو میسج به مونږ ته پرنټ شي چې یار دا زموږ سره یو کالکولیټر دی طریقې کار به سره برابر ایډیشن دی فرست نمبر سیکنډ نمبر او دغه به انپوټ مونږ د یوزر نه واغستو اوس چې دا کوم یوزر نه مونږ کوم انپوټ واغستو دا زموږ سره دی چې کوم زموږ سره دا ای ویریبل بي ته اساین شو اوس دغه څه کومه دا چې زموږ سره په کلاس کې دا څه کولی شي پرایویټ کې مونږ دا ډیټا آیټمز اخیستي دي ای او بي صحیح ده اوس چې دا کوم ریزلټ دی هغه به څه کوم هغه زه سی آوټ کوم د هغې لپاره هم زه څه کوم که دا فنکشن تاسو دلته انټروډیوس کوئ که دلته انټروډیوس کوئ خو زه یم چې دا فنکشن هم موږ باید انټروډیوس کړو چې تاسو ته بیا ستاسو دغه مایند لږ صحیح بیلډ شي نو بیا هم زه د دې فنکشن ټایپ وایډ علم او دا زموږ سره چونکې د امیر فنکشن والا دپاره زه څه کوم یو فنکشن ډیکلیئر کوم نو سکوپ ریزولوشن اف ریټرن مې ولګول ته ما سمپل یو فنکشن یو یوزر ډیفاین فنکشن چې کوم دی هغه سره ډیکلیئر کو هغه ما ډسپلی پرمټ سره ډیکلیئر کو صحیح ده اوس دې باندې کې زموږ سره دا به راشي چې سم of two numbers or د دوه نمبر چې کوم سم راغی زموږ سره شیرې هغه بل سمپل موږ سره راشو دلته به چې کوم دی بچې د لوی شه موږ ا او بي څه کوو هغه موږ جمع کوو صحیح ده او موږ ولته ولیکو ا پلس بي مطلب د ا پلس بي سم به موږ سره راوځي نو تاسو کتلی شئ دا زموږ سره هم دغه پروسیجر شو اوکې اوس راځو بلې خبرې ته بله خبره دا ده چې یاره دا فنکشن خو مونږ د یوزر ګور د زموږ سره ممبر فنکشن د مونږ د کلاس نه آوټ سایډ ډیکلیئر کړه او سکوپ ریزولوشن اپریټر هم مونږ دارې هغه ورسره ولګو د امیر فنکشن والا سره دا دوه ممبر فنکشن دي اوس دا مونږ دلته ډیکلیئر کوو د هغې لپاره سمپل به د دې فنکشن چې کوم دی ګور ډیکلیریشن فنکشن ډیکلیریشن سمپل دا دی چې یاره د زموږ سره وایډ ټایپ فنکشن او انپوټ و زموږ سره دا او بل زموږ سره هم وایډ ټایپ فنکشن کوم چې زموږ سره و ډسپلی صحیح ده ډسپلی او دا به هم څه کوو داسې دلته مونږ دا دواړه فنکشن انټروډیوس کړل مطلب دا چې یاره دا فنکشن مونږ دلته په کلاس باندې کې درنه انټروډیوس کړل چې دا فنکشن شته دی او بار به دا وګوري کوم فایده چې شته دی بالکل شته چونکې د امیر کلاس او سکوپ ریزولوشن اپریټر مطلب دا چې دا دوه ممبر فنکشن زموږ سره د دې کلاس دي اوکې شو اوس راځو او زه انټ مین اوس په خپل مین فنکشن چونکې زموږ پروګرام ایکزیکیوشن د مین فنکشن نه سټارټ کېږي دیټس وای آی ایم هیر declaring main function صحیح ده او main function کې څه کومه سمپل زه د امیر فنکشن دپاره اول ایج ما څه کو دې لپاره مې یو آبجیکټ چې کوم دی هغه ډیکلیئر کو اوس ایج اول زه کال کوم انپوټ او خپل دغه چې کوم انپوټ دی زموږ سره ما انپوټ کال کو د هغې نه بعد سمپل ما څه وکړو انپوټ ما کال کو صحیح ده مطلب دغه آبجیکټ او بیا ایج ډاټ ډسپلی په دې هر څه قصه تاسو پوه شوي د آبجیکټ په کلاس کې که نه یې پوه شوي نو لاړ شئ د آبجیکټ کلاس وګورئ کوم چې ما تاسو ته ډېر زیات په ډیټیل سره هغه لیکلی و نو ګور تاسو وګورئ موږ سمپل دا لاین به څه کومه دا به زه دنیا کوم اوسو موږ سمپل یو کلاس اخیستی دی امیر په نیم سره صحیح ده د دې چې کوم دوه ممبر فنکشن هغه موږ آوټ سایډ د کلاس د باډي نه سوچ دلته سره سیمیکارن لګېدی مطلب کلاس باډي دلته اینډ شوي ده د دې کلاس باډي نه بهر موږ وکړو د هغې سره موږ د امیر چې کوم دی دا یو زموږ سره کلاس و دا سکوپ ریزولوشن اپریټر مطلب دا چې دا فنکشن ته د امیر کلاس دی صحیح ده او بیا موږ تاسو کتلی شي مین فنکشن کې دغه امیر کلاس لپاره یو آبجیکټ ډیکلیئر کړو د آبجیکټ په تھرو باندې موږ دغه انپوټ او ډسپلی فنکشن چې کوم دی کال کو نو لیټس رن د پروګرام او خپل پروګرام چې کوم دی هغه موږ څه کوو هغه موږ رن کوو صحیح ده نو زموږ پروګرام چې کوم دی هغه بالکل زیرو ایرر زیرو وارنینګ اینډ ایرر لایک دیټ ښه اوس زه څه کوم دلته زه انټر کوم بچې د لوی شه اول ما ته وایي چې نه ګوره انپوټ فنکشن شو کال شوی first enter first number suppose ما enter کو 99 او بل ما enter کو let suppose 10 دا چې زموږ سره بشي زموږ سره 109
تاسو کته شوی د sum of two numbers are 109 نو دا زموږ سره نن کلاس چې پای کې موږ دا خبره وکړه چې how we can declare member function outside the class and it is it possible to declare member function outside the class. So now you will guys know the answer of this question. So thanks for watching. Those are the class.